قدرمنو د لوط علی السلام په ژوندلیک کې ما د د قوم د سرکشانو د نافرمانیانو د ګناهونو ذکر درته کړی وو. لوط علی السلام چې کوم قوم ته ورغلی وو ویل کېږي چې دا د صدوم په سیمه باندې استوګن وي. دا صدوم سیمه چې دا د څېړنې له لارې که څه هم څه باقیات څه آثار او څېړونکو ته یا د زړو آثارو مایرونو ته په لاس ورغلي دي او خصوصا امریکایان چې هغه دا وایي چې دا داسې ښکاره کېږي چې دا ښار یا دا سیمه چې په دوو سیمو باندې بدله ده او دا یو وخت په ډېر لوی عذاب او په ډېره لویه تباهي باندې ختم سوي دي او اکثره وایي سمندر دی اوس بیرې مردار بیرې لوت او بیرې میت چې ورته وایي. دا داسې د جزیرې رنګه به یاد کړو. بیا دا نافرمانه قوم د لوط علیه السلام هغه بیا دارنګه له مځکې څخه الله تعالی په قرآن کې وایي داسې پرتقید له دا بلې خوا یې ولي چې کله دوی له مځکې ولي په دغه کې بیا هم الله تعالی وایي ما پر دوی ډبرې وورولې او سخته ناره هم پر سوی ده. نو دا ټول د عذاب شکلونه دي. دا د قوم لوط خبره روانه ده. لوط علیه السلام ما در ښوولی وو چې دا د ابراهیم علیه السلام وراره وو او دوی ابراهیم علیه السلام ګډ مصر ته تللي وو. بیا یې دورې خپل ژوند تیرولی. بیا د پسونو او د مالدارۍ په سلسله کې بیا یو د فلسطین پر خوا تللی وو او دغه لوط علیه السلام چې وو دا د صدوم پر خوا راغلی وو. دلته چې کوم قام استوګن وایي دا په سرکشي بغاوت او په بېلابېلو ګناهونو اخته قام وي. الله تعالی په قرآن پاک کې د دوی د لیواتت ذکر کړی دی. یعنی یو خو دوی په الکانو لګیا وو بل په تجارت کې چلونه کول او بل دا دومره بدتمیزه او بد اخلاقه قوم وي. صرف یوه ګناه نه وه پکښې ډېر ګناهونه پکښې سرکشه او لویي او کبر دا هم پکښې وو. او د نبی تکذیب کول قرآن وایي چې دوی سخت تکذیب کاوی د لوط علیه السلام غه تر دغه حاله پورې ورته ویلي وو که ته موږ ته دارنګه ځان پاک پاک کوې بیا دې موږ له دا ښاره باسو. نو دلته ځینې علما لیکي چې داسې ښکاره کېږي چې دا کم قوم چې په دا صدوم کې آباد وي نو لوط علیه السلام خو له بلې خوا وراغلی نو دوی به دا دمکۍ ورکوله چې ته زموږ د ښار سړی نه یې موږ ته دا ځان پاک پاک مه کوه نعوذ بالله موږ دې بیا په ښار کې نه پرېږدو. تر دغه حاله پورې به دوی سرکشوله له ده سره. دا قوم سرکشي لواتت او د کاروبار په سلسله کې د انبیاو د تکذیب په سلسله کې مشهور و. په کاروبار کې چلونه کول د یو ناوله د میلمه هغه سامان سفر یا هغه موږ چې سوری ورته وایو سوری خوړل او بیا ورته ویل ما خو دا خاشه خوړلی دي. یا د یو تاجر څخه په یوه یوه دانه باندې به روغه ډله وراسمه سه خوند یې ګورم خوند یې ګورم دا به یې هم ورسره کول. نو په قرآن کې ما د لوط علیه السلام په ژوندلیک کې هغه آیاتونه ټول در سره شریک کړي وو چې دوی ورته وایي تاسو په داسې کار اخته یاستئ تر تاسو له مخه هېڅ چا هم دا کار په نړۍ کې نه دی کړی. نو داسې ښکاري چې دا د الکانو کار چې وایي دا لوط علیه السلام کوم اوله وار شروع کړی وو. دا نور ګناهونه تکذیب نبی او په کاروبار کې چلونه او دروغونه ویل او بد اخلاقه کېدل دا تر دغه قوم له مخه نور هم تیر سوي دي. نو دوی چې په کومه سیمه باندې پراته وو دا صدوم بیرې میت بیرې لوط چې اوس ورته وایي ما درته ویلي وو چې داسې شپاړه ځایه اووله ځایه د قرآن پاک آیتونه د قومې لوط ذکر پکې راړي. څلوېښت آیتونه داسې شته چې د لوط علیه السلام یا د لوط علیه السلام د قوم ذکر چې دی دا راوړل سوی دی په قرآن کې. نو دا بیخي ډېر ذکر سوی دی که سړی ورته وګوري. دا صدوم ښار اموره ښار دا د بهر مردار پرځی باندې آباد خلک. نو دا ورته ویل کېږي دا دلته پراته ول دا اموره. اوس نو که چیرې قرآن پاک وګورئ نو الله تعالی و حضور پاک صلی الله علیه وسلم یا په هغه زمانه کې مسلمانانو ته وایي تاسو د دوی پر سیمه باندې کله په شپه تېرېږئ کله په ورځ تېرېږئ نو تاسو له دې ځای عبرت نه اخلئ. له دې ځای داسې معلومیږي په دې آیت کې چې الله تعالی دا مقصد بیان کړی دی چې دا پوره غرق نه دي آثار یې څه پاتې دي واورئ. الله تعالی وایي وإن لوطا لمن المرسلین لوط علیه السلام چې دی زما له رسولانو څخه دی اذ نجیناه و اهله اجمعین کله چې ما پاته کل خوندي مکل دی او د ده کورنۍ ټوله او یوه زړه چې ده لاغه په چپ الا عجوزا فی الغابرین یعنی یوه زړه چې وه هغه له غرکو خلکو څه شوه. داسې ښکاره کېږي چې د لوط علیه السلام ښځه چې وه دا په عمر هم زړه وه توری داسې استعمال سوی دی عجوزا ښه
نو دا سرکشه وا او دا به د هلاک کام کې راغلې وه و د لوط علیه السلام ښځه ثم دمرنا الاخرین دلته قرآن وایي وای له بېخه مرا بکشل ښه اوس نو څه وایي هغه کومه خبر چې زه د آیت در سره شریکوم هغه دا دی و انکم لتمرون علیهم مسبحین و باللیل افلا تاکلون وای په تاسو کې ځینې خلک پر دوی باندې سهار وخت ترږي او ځینې په شپه ترږي دا داسې سلسله ده چې عرب به تلل شام له هلته بیا د کاروبار قافلې تلې او راتلې نو پر دا کوم چې د لوط علیه السلام قوم دی پر دا باندې به با کله دوی شپه وه چې پراتر بسو کله به د دوی د قافلې ورځ وه پراتر بسو نو په شپه به لیا شایي نه لیدل کېږي پر وس خو نو هر شی سړی ویني نو الله تعالی وای وای تاسو افلا تاکلون وای تاسو نه پوهېږئ چې پر دا سیمه باندې تاسو پر وزم ترږئ په شپه کله په شپه ترږئ نو تاسو دا زما آثار نه وینئ چې دا خلک ما تباه کړي دي او انجام ته مه رسولي دي نو دا د قرآن پاک هغه خبرې دي چې په قرآن کې په تفصیل سره هم راغلي دي یعنی دا قام د خپلې سرکشۍ له جوره الاک سوی وو څه دوم دی اموره ده اومه ده زغر دی او سبوبیم دی دا سیمې چې دي دا د لوط علیه السلام د قام یادیږي که سړی سم په اوس وخت کې ورته وګوري نو د اردن په سیمه کې یعنی د دغه بیر مردار پر ځای باندې یا خاص د دریا په مابین کې یو جزیره ورته ویلی اوسی وچه مځکه چې په دې باندې دا قام آباد و او ځینې داسې دي د ښار چې کومې څېړنې وړاندې شوي دي دلته په قرآن کې هم داسې اشاره شته چې د دوی د ښار دوې برخې وې نو دا اوس چې امریکایانو کومه څېړنه کړې ده دا د دوی د قام د ښار داسې لوړ هم جوړ وي کښته هم جوړ نو دوې برخې وې یعنې ځینې پر غونډیانو او ځینې پر هواره باندې نو کومه څېړنه چې خلکو موږ ته وړاندې کړې ده امریکایانو داسې ښکاره کېږي چې دا 4000 کاله مخکې تباه شوي قامونه دي او څه آثار چې دي دا د اردن په سیمه کې دا یاد سوي دي یا په لاس راغلي دي دا اثار دا نقشي نو داسې ښکاره کېږي په قرآن کې یو دوه توري استعمالېږي متفقه یا متفقات متفقه معنا داسې راایستلی پر دا بله خوا را اړولی یعنی چپه کړي کلي یا ځایونه سیمې متفقه او متفقات نو وایي هغه سیمې چې ما داسې پورته کړي او داسې پر دا بله خوا را اړولی هغه دغه د لوط علیه السلام قوم دی لوط علیه السلام دې قام ته راسي دعوت ورکړي چې تاسو په کوم کار لګیا یاست دا پرېږدئ تاسو د ښځو هغه کوم نفساني خواهشات چې دي د هغه لارې نه پوره کوئ د هلکانو له لارې پوره کوئ دا ډېر غټ ګناه ده یا بد کار دی انکم تاتون الرجال شهوه من دون نساء وانتم قوم مسرفون تاسو بیخي تر حد تیر سوي خلک یاستئ نو کوم به څه کول ته مسخر بیې کوي وایي ته وګوره و موږ ته دا شې شې خبرې وګوره ته که ځان پاک پاک کوې بیا موږ تا په خپل ښار کې نه یې لکو له ښاره د باسو دغه دمکۍ خو بیا هر وخت ورکوله ځکه چې دی له مصر ورغلی وو نو دوی به دا ورته ویل چې ته زموږ د سیمې نه یې موږ تا دلته نه پرېږدو او داسې بدۍ پکښې وې په دې کام کې ما درته وویل چې یوه نه وه دغه یوه نه وه چې هغه په قومونو کې یادیږي هغه بیخي ډیر وې او د لواتت کار چې و دا دوی اوله وار شروع کړی بیا بیا و لوط علیه السلام ته ول که ته رښتیا نبی یې نو دا ستا د عذاب دمکۍ چې ته موږ ته راکوې دا په موږ کې راوله ته چې موږ په دا باندې ویره یې نو د عذاب راوله موږ ورته انتظار یو کله چې بیا فرشتې راځي د انسانانو په شکل کې اوله وار ابراهیم علیه السلام ته راسي ابراهیم علیه السلام یې د ملمنو په نیت کور ته راولي ډوډۍ ورته کښېږدي هغه ډوډۍ نه خوري ابراهیم علیه السلام ته لږ ویره ورولویږي چې دا داسې نه زما مخالفین یا دشمنان وي ډوډۍ سله نه خوري نو آیتونه مې ما په د لوط علیه السلام په ژوند کې در سره شریک کړي دي دی ورته وایي وایي ته او پریشانه کېږه ما موږ تا ته د زوی زیری راوړی دی او موږ فرشتې یو موږ ډوډۍ نه خورو موږ ځو د قوم لوط پر خوا باندې پر هغو باندې د عذاب مسلط کولو حکم موږ ته سوی دی نو دی ډېر خوابدی سي چې هلته خو ډېر خوندور نبی تبلیغ کوي نو دا قام څنګه داسې هلاکېدو ته بیا اړ سوی دی هغه به ډېر شان منل سوي وي هغه ورته وایي چې دا سرکشه پاته سوی دی چې کوم قام یا کومو کسانو پر لوط علیه السلام ایمان راوړی دی هغه خو دي د ده ملګري دا نور چې دي دا ډېر سرکشه دي او بس زیاته د عذاب وخت دی نو ویل کېږي دا فرشتې بیا د لوط علیه السلام کره راځي د هلکانو په شکل کې د قوم دوه سرداران او نور دا سردارانو منونکي په پسې سي د لوط علیه السلام تر کوره پسې راسي چې دا هلکان راوباسه دوی ورته وایي وایي دا مه کوه اصلي دا مېلمانه دي لوط علیه السلام یې خپله نه پېژني چې دا دي څوک نو داسې بیاره ورولویږي چې ستاسو کې به ښه سړی نشته په تاسو کې یو ښه سړی نشته چې زما خبره واوري زه به زما لوڼه په نکاح درکړم
هغه وکاستی دا کار الکی تر دغه علی ورته ویل دي د قران وای نو هغه وای نه تاسو مش په طبیعت خبرې مش د کم مزاج خلک دغه الکان نو بس نو دی چې کور ته راشي وای زه خو یو وسنه لرنځ نو سپتاسو سو وکم فرشته ورته وای ته ما پریشان کیږه مش فرشته یو ته داسې وکه بس په نن شپه باندې خپل ملګري او خپل بچان چې دي دا روان کا او شاته مه ګوره بس موږ پوهږو ستا کام پوهږي بس دی وپوهېږي چې دا د عذاب فرشتې دي راغلي دي هدی چې څونې وارخطایي هغه وارخطایي ختم سي په شپه باندې خپل ملګري او خپله کورنۍ روانه کړي د قرآن آیت مې اوس در سره ووایي په ژوندلیک کې مې هم در سره ویلی دي چې دی خپله کورنۍ سوای له دا یوې زړې ښځې نور ګرد روان سي او په شپه باندې قرآن داسې وایي چې د سهار و خواته پر دوی باندې عذاب راغلی وو او دوی تباه سوي وو که تاسو قرآن واوري نو وایي الله تعالی کذبت قوم لوط بن نذر وایي قوم د لوط چې وو هغه خپل هغه خلک نه منل چې دوی یې ویرول مطلب نبیان شي نو نبي چې وو دوی نه منل انا ارسلنا علیهم حاسبا الا آل لوط شا وایي موږ پر دوی باندې د ډبرو تیز هوا او د ډبرو باران ووراوی او په قوم لوط زخه د کورنۍ سي د الا آل لوط دا موږ پاته کړل د کورنۍ نجیناهم شا بې سحر دا د سحر تورې رالی وای د سحر و خواته د عذاب راغلی نو دوی په دغه کې پاته کړي و خوندي کړي و نعمتن من عندنا کذلک نجزی من شکر الله تعالی وای موږ دغه رنګه بدله خلکو ته ورکوو چې څوک ښه کوي دغه کام سي مو پاته کړي دا دونې ډبرې واورېدې دا دونې خلک مو له یوې خوا راپورته له دا بلې خوا مو وویستل لیکن دا ښه خلک چې هغه پاته سو مثال یې درکوي ولقد انذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر شا هغه ډیر ویرولي و دا خلک او دوی به بیا ملنډې پولې ولقد راودوه عن ضیفه دا هغه د میلمه خبره ده شا وایي دا میلمانه چې دي دا موږ ته په لاس راکه فتمسنا عیونهم فذوقوا عذابي و نذر دالته بیا دا خبره کیږي چې اوس به موږ دوی ختم کو دوی د زموږ د عذاب خوند وګوري شا ولقد سبهم بکره عذاب مستقر دا د سهار وختي پر دوی باندې عذاب رالی فذوقوا عذابي و نذر بس اوس نو خوند پراخي پر د عذاب باندې یعنی عذاب د تکلیفونه ولاستې څه خوند دی نو الله تعالی دا د سهار په خوا کې بیا پر دوی عذاب راوستلی دا کام د ډبرو باران کلک چې غم ویل کیږي چې ډیره سخته ناره پر سوی وه او دوی ډیر ویرول سوي وو بیا داسې له مځکې پورته کړل سول راواړول سول پر دا بله خوا باندې دا ګرد ختم سو دا کام آثار ختم سو نښې ختم شوې او لوط علیه السلام چې له دې ځایه ووتئ بل ځای ته ولاړئ ځینې خلک دغه دا زغر سیمه اوس یادوي چې دلته بیا دی آباد سو او دا قوم د هلته ورسره وو دا مؤمنان چې پر دا ایمان راوړی وو او دا کم خلک چې تباه سو د دغه نښې چې دي دا اوس سوکه سوکه دا رنګه ویل کیږي چې یادیږي په اردن کې د دغه کام ځینې نښې یادې سوي دي په قرآن پاک چې دغه الله تعالی کوم خبره کړې ده هغه دا ده چې تاسو سهار هم پر تېرېږئ ماښام هم پر تېرېږئ نو یا کله سهار کله ماښام نو د دې دا مطلب دی چې څه نښې شته او انسانانو ته اوس د امریکایانو چې کار پر کړی و د آرکیالوجي والا د لس کاله څېړنې پس دوی دا دعوه پوره کړه چې دا کام چې دی دا واقعي تباه سوی دی او ښار یې په دوه قسمه جوړ دی او دا د اردن په سیمه کې چې دی دا د دغه نښې سته تر اوسه پورې نو که چیرې قرآن پاک وګوري د عذاب کیسه یې نه صورتونو کې راغلې ده د قوم لوط غرض ده چې په سرکشي اخته په بې حیایي اخته او بیا په هغه لویي کول فخر کول دا د دوی شیوه وله او له دې څخه نه اوښتل د نبي هر تبلیغ او هر نصیحت سي و دا دوی شاته غورځولی وو هېڅ یوه خبره یې نه منله او د قرآن له روحه موږ ته بیا دا ښکاره ده چې دا خپل انجام ته رسېدلی وو او د راروانو نسلونو دپاره هم سبق دغه دی که څوک په دغه کار اخته وي د هغه انجام به هم دغسې وي.